د سپین حرکت په نوم مدني ټولنه وای په هیواد کې باید یو واحد ملت د جوړولو لپاره فرهنګي هڅې جاري وساتي. د دې ټولنې د مسؤلینو په نظر په هیواد کې سیاستوالو ډېر ځله له خوارو ورو قومونو څخه سیاسي ګټه پورته کړې او د دوی د ژوند د پرمختګ لپاره یې کار نه دی کړی. دوی ویل نور د دې وخت را رسیدلی چې په خلکو کې د قومي، ژبني، سیمه ایزو او داسې نورو تعصبونو پر ځای د ملي یووالي روحیه پیاوړې شي. د سپین خوځښت د ټولنې رئیس محمد خالد رازی وویل: ما منحیث جوانان از این کشور، منحیث کسایی که با در نظر داشت اصول کارها و فعالیتهای رضاکارانه در کشور فعالیت میکنیم و کار میکنیم. با یک افغانستان که در اونجا خشونت باشه، جنگ باشه و تبعیض باشه و تبعیض نژاد قومی باشه باورمند نیستیم. ټولنې مسؤلینو ویل په هیواد کې د روانو اقتصادي، ټولنیزو او فرهنګي وروسته پاتې والی، ناامنیو او داسې نورو ناخوالو یوازینی علت د خلکو ترمنځ نفاق او تعصب دی. دوی ویل د هیواد په مرکز او ولایتونو کې به د ناستو په جوړولو، د عامه پوهاوي د پروګرامونو پر مخ بیولو او د خلکو او پوهانو په مشوره به د ستونزو کمولو ته هڅې جاري وساتي. په دغې ناسته کې په اصلاحاتو او ښې حکومتولۍ کې د جمهور رئیس ځانګړي استازي احمد ضیا مسعود د یادې ټولنې پیل شوې هڅې وستایلې او ویې ویل: افغانستان د داسې یو ملت جوړولو ته اړتیا لري چې ملي ارزښتونه، د خلکو غوښتنې، ګډه اراده او د ټولو اقتصادي ګټې پکې خوندي وي. در جامعه کې یک سازمان سیاسي یا یک نهاد سیاسي وجود داشته باشه و مردم دارای مشترکات فرهنگی بوده باشند، تاریخ مشترک و زبان مشترک داشته باشند، اونمون جامعه را ما میتونیم که یک ملت بگوییم. و بخصوص کسایی که از امون نهاد سیاسی یا از امون حکومت و از قوانینی که در اوجا حاکم است اطاعت بکنند، که مربوط همه گروه های قومی در محتوای یک دولت میشه، اطاعت از یک قانون یا از یک نهاد سیاسی میتونه که یک ملت به وجود بیاره، یک ملت شکل بده. دا په داسې حال کې ده چې یو شمیر خلک د ملي یووالي د حکومت له کړنو نه ناراضه دي او د دوی په وینا په تیرو څو کلونو کې حکومتي مسؤلینو، قومي مشرانو د ملي یووالي د جوړېدو پر ځای د خپلو ګټو په فکر کې دي.